د اوبو او قدرتي وسیلو مالامال صوبا خیبر پختونخوا. ولی د پسپندګۍ او غربت ښکار ده. کمی په قیادت کې دی یا په مونږ کې د پښتنو نه به د ترخګرۍ تور کله لرې شي. موجوده حکومت تر کومې پورې خپلې وعدې وفا کړي؟ ډیډلاین پېښور کې د دغه ټولو پښتنو جوابونه وګورئ.